یو کس ته د یو اسه ناراضي خبر اته کوي احسان مې لګه بند شوی د منډه منډه د شړه کې وله لکه منډه هم ضروري ده که نه هغې باره کښې به څو خبرې کوه الله دې وکړي چې هغه ته زمونږ غږ ورسي مخکې چې د جدې ته هم راغلی دی خو ډېر سپک نظر مسافر ورته کوي چې دغه لګې خلک مزدوري کوي دغه لګې خلک دا کوي او دغه لګې خلک هغه کوي نو زه هغه رول یو مسج ورکوم ورو ستا به چې ته څه بل کار ایزدی ته هغه کوه مونږ خو مزدوري په دې کوو چې بهی مونږ راغلي مزدوری لیو ته که په یو سای کښې ناستې نو ما ته زه به دا ووایم چې که مونږ ته راغلي نه یو خو مونږ ته یو سای فته ده ډېر خواږه ایران دوستان پکښې پاتې کېږي دغه حالات هغه ځای هغه ماحول مونږ ته ویری دي هغې ځکه که ته هر څومره هم دغه شي خو کار به په خپله کې دلته خو بیا هم مزید الحمدلله نور سره پښتانه خو راته په سوونو په زرګونو په لکونو میلاوېږي خپله مرضي ده پنځه وخته مونځ راته هر ټایم راته پنځه وخته په مسجد کښې ځان ویلی کېږي نو داسې چل دی چې هغه روله دا یو مسج دی چې تا دې الله دغه لږې خوشحاله کړي خو یو کار وکړه مسافرو پسې خبرې مه کوه که دې مسافرو در پسې را واغېسته بالخصوص د سعودي عرب مسافرو نه پښتو به در نه هېره کړي خیر دی که ته په یو سای کښې په امریکا کښې خو زه به دونه ووایم چې دې خاوره باندې چې کوم سجده کېږي که نه هغه ستا په امریکا کښې نه شته نه ستا په یو سای کښې شته په دې چې کوم محبت دی په دې چې کوم د پښتنو محبت دی کوم حساب کتاب دی والله که ستا په امریکا کښې نو بیا به خفه یې که زمونږ د غږ در ورسي مرحبا السلام علیکم السلام وروره والله دې وکړي چې زمونږ د غږ ته در ورسي اول ډله خبره داسې کوو چې ته پوه شي او که نه پوهېږې نو انشاءالله تعالی بیا ډېر رونه دا شته د سعودي عرب د خاورې نه د عمان د قطر کوم چې خلیج ممالک دي هغې سره سره ملیشیا نه ډېر ملګري دا شته چې کېدای شي ستا بیا هغه کارګردګي مخې ته را وړي چې کومه تا مخکې کړې ده ځکه ستا کارګردګي ستا حل وایي چې بای ته یو کمزوری انسان یې کمزوری پښتون یې که ته په امریکا کښې یو که ته په سعودي عرب کښې که ته به بل ځای کښې مسافر خو یې که نه ستا چې اوس کېږي په کور کښې نه ټیک ده مسافر که په هر ځای کښې دی څه ده راغلی دی مزدوری ده راغلی دی حلال یې مزدوری ده راغلی دی ها دا منمه ته چې کومې خبرې مخې ته را وړې او مونږ ته پته ده دنیا ته پته ده خو الله دې مونږ دغې نه وساتي وای امین ځکه چې دغه خبرې مونږ نه غواړو مونږ څه غواړو حلاله مزدوري غواړو حلاله روزي غواړو نو زه ټولو مسافرو ته زړه د تله په دې خبره منې یو مبارکي ورکوم چې حلاله خو ګټئ ټیک شو او دغه چې هلته کښې ناست دی په امریکا کښې او دغه ځای نه په پښتنو پسې دي ګیره ډېر خلکو پسې کنځل کړي دي بدې ردې پسې ویلي دي مونږ به چا پسې کنځل بالکل نه کوو ویلې چې زمونږ ژبه کنځل نه دي زمونږ ژبه خوږه د محبت نه ډکه پښتو ژبه ده که نه زمونږ به کوشش دی چې سړي ته د اخلاقو په دایره کښې دننه خبرو وکړو هغه پوه شي الله دې هغه پوه کړي ټیک ده که نه او که نه پوهېږي نو بیا ډېرو لیکلي دي چې کال مې سلام وعلیکم السلام لکه د پیج نه کال نه کېږي یار ما ته خو صفته نه شته پیج کال بند شوی دی پیج کال نه کېږي خپیریا خفه نه شي ډېر خسر ډېره مننه قدرمن شي مقصد زما د خبرې دا دی دې چلته کښې ناست دی دې دې خلکو رټینګېدلی شي دې سوځي ته پوه شوې زه به دا ووایم ټول خلک نه یادوم په هغه علاقو مې ټول پښتانه نه یادوم خو دغه غوندې خلک چې هلته کښې دي که نه په یو سای کښې امریکا کښې هغو ته روټۍ هم په پوره ګډه نه میلاوېږي چې پوره ګډه باندې روټۍ وخوري صحیح ده که نه داسې حالات دلته کښې ټیک ده او دی راځي وروره درزه د سعودي عرب مسافر کته د سعودي عرب مسافر بره لکه د سعودي عرب مسافر خدای نه مزې وکړي هغو د څه شي کمی دی قسم دی د خدای پاک داسې کرم دی په دې خاوره د رب داسې کرم دی په دې ځمکه چې یو کس ته روټۍ را وړي درېو کسانو کېږي صحیح ده یو محفل کښې یو ملګري خبره کوله وایي پښتانه صرف تمیز خوري تمیز پته ده چې صرف ډوډۍ خوري هغه له ما جواب ورکړو چې کله خبره ختمه کړه مې پښتانه ډوډۍ به دې خوري چې پښتانه سړی کله لاړ شي تمیز رالي که نه به دوکان ته لاړ شي یا روټۍ ته لاړ شي نو هغه سره دا غمي چې بای په دیره کښې څو درې سوه کسه مېلمانه دي او کېدای شي نور هم راشه ډوډۍ زیاتې ویسه ټیک شو او مې کوم قومونو خلک چې صرف خپله بچي او خپل ځان پېژني که نه مور پلار هر ځای ته نه هېرونه دې نه هېري نو هغه ټاپیانې او بادام او پستې خوري خو صرف ځان لې خوري خو کله چې سهار میدان ته شي که نه او سهالات را شي نو بیا د یوازې لکه د کوسړه پسې پی ولاړي څوک وله خواله نه راځي ټیک ده که نه نو پښتون بچی ټیک ده ډوډۍ به خوري خو پیسې ته یادې نه خوري چې د هغه وس نه کېږي د هغه وس کېږي خو هغه ځان سره لس کسه نور هم په هغه روټۍ کښې په هغه ټایم په هغه چي کښې که په داره باندې څوک تېرېږي ور راشه وایي ټیک ده تاسو به دا خبره چېرته به بل قوم کښې نه یې کتلي بغیر د پښتنو نه دوی به خو ډېره کمه وبی دا نه یو ټول نه شي یادولی ډېره کمه بی خو پښتنو کښې دا خبره عام لیول باندې ده ځکه د ده به هر ټایم دا سوچي چې یاره د ده به غم د مېلمه سره یې چې ما باندې یوه مېلمه را ځي پوه شوې که نه د ده به د خپل ځان سره غم نه دی مېلمه سره به د غم یي نو دې وجې پښتون سړی چې دی په ځان سختې تېری یا که په هر ممالک کښې دی که په هر ځای کښې دی ځان هور ته نه شي خو نه خپل عزت ته راوتی دی کوم چې په امریکا کښې ناست دی دلته کښې دې خلکو پسې خبرې کوي که نه دا د عزت نه هم خلاص دی د هر څه نه خلاص دی
ټیک د کستا څخه خبره ده تعالی خدای پاک سکون درکړ د ستا کار خدای ته کړ دغه غول غلامای مل ته لګي غلامان غلامیان کې الله دې پکې ساته غرز مو څخه کار نشته ته به وشو کنه منګ خپل ایس نه شو کولای د خدای خیر چې دار سزا کومه دا ته نه کې د رب ذل جلال کې دغه تعالی بوتل دار سلا درکړې دي زمو خپل وس کړو وسنه نشته الله ته محتاج رب ته جاړو د رب ته رب نه غواړو دا کم جون چې خدای پاک را کړی دی دې منګه به انتها مشکور یو که موږ دا غونډ جون په یو سیزه تیر کړو خپل رب ذل جلال ته موږ دغه شکر نه شو ادا کولای ځکه چې موږ ډېر زیات ګناهګار یو دا اوس تا کم جون چې دی دا کم سهولت چې موږ ترې دا کومه زندګي چې خدای پاک را کړې ده دا اوس هم موږ منه ډېره ده موږ د دې لایق نه یو نو دغه میسج دغه رول نو راځو نور ګپله ګپ شپ به لګو خبره داسې وه د هغه یو ویډیو مې وکته نو خفه یې کړم چې لکه د خدای مسلمانه څه چلو شو څه چلو شو که ته په امریکا کې نو څه دنیا دې روانه کړه پوه شوې که نه موږ خوړلې خبره دی ځای مسافر خو چې وغواړي سوور ګنټې سفر ده چې دا راجړې دي شین شي د نشې ګولۍ خوري دوه ورځې ته خوب نه کوي دوه ورځو نه پس بیته د نشې ګولۍ خوري که نه منې دغه لکې په دې واشنگټن ډی سي کې زما نږدې رور دی نور هم داسې ملګری دی خو یو نږدې رور غونې مې دی تنویر خټکو دی دا پیژم دغه سره دی په دې کې غایډمین هم دی اکثر هغه د امریکې نه براته پروګرام به کړو سبا بیزي دی که ته غواړې چې تا سره ستا د امریکا نه ستاسو چې په کوم ځای کې دغه علاقې نه سره کسان کینو ما هغه در سره خبرې کوي ستا اصلیت ته تخکاره کړي طالب عالم مزه در کړي خو غوره غوره به دی وروره چې په آرام کښېنه مسافر ما کسه کې کوه خپله دې مرضي ده چې څه دې ډوغ غواړي کوه خو زموږ د غریبانانو نه غلی شه موږ د خپلې دیاړې مزدورۍ روټۍ ته پرېږده اورې ډېره مننه رور بیا څه چل شوی دی نه نه رو هم نشته څه مسله نشته زړګیا زه هغې والنۍ مه چې روره راشم دلته کې یا ګیلې راوړم یا شکوې راوړم خو مقصد به مدی چې یو سړی په زول تنقید کوي په مسافر منې کوي او په موږ او تاسو یې کوي نو هغه له موږ ضرور جواب ورکوو اکه په هر خار کې که غر هر څونه غټ دی په سر یې لار شته خو یو خبره به ضروري وي اخلاق اخلاق ډېر زیات مهم دي خبره به موږ کوو د اخلاقو په دایره کې دننه چا ته به کنزل نه کوو ځکه چې کنزل کول خپل ځان ته کنزل دي پوه شوي که نه نو اوسنی شته الله دې ستاسو قدر وګرونو هر ځای کې چې ګولې ګلزار اوسئ ګلالي اوسئ زه خو وروره دې ځای کې رڼا ده خو پاخ خوشړې دي او موسم نن سبا دی ډېر بې اندازې زبردست موسم دی داسې موسم دی چې د سړي جسم پکې خوشحاله وي نو یاران دوستان لګې دي یو په یو ګوټ کې ناستې بل بل ګوټ کې ناستې خبرې اترې کوي په دې شګه کې نن د سیګنل نشته نت پکې کار نه کوي نو موږ ځکه بار راوتي یو نو موږ په روډ باندې وګرځېدو پیادله نو دغه ویډیو مې راوځ د بل څه کار د بل کار پرېښی دی درځم راځي اوس وایي سعودي عرب درغلی او مجالې ته دا چلو واغه چلو نیمه ده د څو خبرې وکړو والله دې وکړي چې ورسېږو ته او الله دې ستاسو قدر وکړي مسافري ده د یو بل احترام به کوو د یو بل قدر به کوو ټایم د یو بل سره تېرېږي د انسان د انسان سره ژوند تېرېږي د حیوان سره نه تېرېږي خو بعضې نیم انسان داسې چې هغه حیوانیت پهله لاړ شي نو د هغې د وجه په معاشره کې نفرتونه خورېږي نفرتونه به نه خورو محبتونه به خورو طرف ته منظور او ویری ګوډ السلام علیکم وعلیکم السلام او کله به درځو دا څوک دی داود شاه چاته به راځي لکه نن غوسه کې روره سلام هم والا وعلیکم السلام هله کرو زما په کاته کې غوسی نشته وروره زه به غوسه ده څه وکړم زما وروره زه خو سړې خبره هوا ده هوا هوا به څه غوسه وکړي مړه که دا هوا اوس دلته کې بنده شي دا خبرې به هم نه وي دا سترګې به هم پټي صحیح ده کنه نوم به څه شی پته درته شته جنازه بادشاهان د دنیا لاړه داسې داسې خلک د دنیا لاړه که نه چې نوم یو صحیح ده خو چې څه ټایم دغه نه سا وتې دی که نه خلکو څه ویلي دي هلکه جنازه په کوم ځای کې دا چند ویلي چې هغه پلان کې نواب پلان کې خان پلان کې پلان کې ټیک شو دا خبره نشته هغه پلان کې سړی صرف دغه ټایم کې جنازه یادیږي نو چې زمونږ هغه نوم هغه هر څه په یو سیکنډ کې ختمیږي نو موږ له پکار ده چې څه ټایمه پورې خدای پاک موږ کې دا روح اچولی دی او دا ساره کې ګرځي چې یو بل د ښې خبرې وکړو د یو بل قدر وکړو مړه اوسې خو هغه خلک کوي چې کوم د ځان نه تمه لري زمونږ خو وروره په خپل ځان دونه باور نشته د زری هم را باور به ځان نشته نو غوسه به ولیکو خدای دې موږ له غوسه نه راولي ښه صحیح ده که نه او چې کله غوسه کوو که نه نو کوشش به دا کوو چې خاموشه کېږو به او چې کله ډېره زیاته غوسه راځي نو کوشش به دا کوو چې ته نپل به کوو که نه پروردګار نه به هغه ته به توبه وباسو که نه غوسه مړه غوسه خو ګن دی ګن کله چې انسان په دماغو باندې د ګن حمله وشي کنه دله غوسه ورځي ټیک ده که نه او چې کله د انسان په دماغو باندې د ګندګۍ حمله نه دله غوسه چېرته به نه ورځي حاجي سلام وعلیکم السلام ورو ډېره مننه قدرمن شي الله ستاسو ټولو قدر وکړي سعودي ته داود شاه سعودي عرب ته راځي الله دې نه ودرو چې ویزې کولو شي نو اوس ویزې بندې دي زړګیا ته ولې کدې بلاک ته کښېنه ما کنه ګپ لګو ستړی شوم یار په ولاړې مې ښه چې ویزې کولو شي کنه ویزې لا بندې انشاءالله تعالی سلام ستاسو پروګرام ډېر په شوق ګورم
سلام ورور جانا څنګه یې لکه زړګیا څنګه یې تدور کار کې اوس پر کار کې تدور دی بس کړی دی جوړي څنګه یې زیات ښه دی ټیک ټاک برابرې ماشاءالله ډېره مننه وروره خطر من شي ما نن سهار په یو دغه منه یو څو خبرې کړې دي په یو موضوع باندې الله دې وکړي تاسو هغه پروګرام وګورئ او ټول وروڼه په هغې باندې د خپل آیډین نه یو پوسټ ضرور شیر کړئ یو سړی راوتی د مفتي په نوم باندې چې د علماو توهین کوي د علماو بدنامي کول غواړي او په هغه محفل کې کینی چې کم محفل صرف دنیا دپاره دي چې بایکې د آخرت دپاره څه شی رشته دا خبره زه بجار په دې کوم که څوک خفه کېږي که خوشحالي وي ولې چې په کم محفل کې د الله او د الله د رسول ذکر نه وي نو هغه د دنیا دپاره وي نو هغه ځان من نوم د مفتي ښودی دی او راوتی د دنیا محفلو ته دی نو الله دې وکړي چې دغه سړی خلار شي الله د هدایت وکړي ځکه چې دغه ښایسته سنت په مخ باندې بیا ښکلې پټکۍ وهلی او راځي دغه دغه هغه چې پرون کمې خبرې پرون مستن کولې کم شعرونه یې ویلو څه غزل مزل هم وي نو ډېر زیات پرې خفه شو ځکه چې الله دې رحم وکړي نو زما ټول ورونو ته خواست دی هغه پروګرام که چا کتلی پرونو د کمپین چې شر شوی دی هغه نومره نیر شو هغه لږ څه نوم دی نو هغه وګورئ هغې باندې ضرور دغه هغه تصویر راولئ په هغې باندې ضرور هر یو ورور یو پوسټ وکړئ د خپلې آی ډی نه یا د خپل پیج نه چې دغه سړی په ځان پوه شي او نور د علما کرامو توهین نه کوي ځکه چې ځان ته وایي مفتي او زی په مشاعرو کې غزلې وایي او څه وایي او څه وایي احد خان باچا یم سلام کوم قبول کوه وعلیکم السلام باچا خان څنګه یې لکه خی ته اتلی که دلته یې وملی دې یاره ډېره مننه لکه غم خالي و پکې لکه ډېره کوو خفه نه شي ښه دا ملګری مې جده کې تاسو ټول زما وروڼه خو زه په دې خفه شي چېره زه یې ولیدم ماته یې غږو نه کوو ارمان مې دی نو ارمان دې الله دې ارمان پوره کړو خدای پاک دې سعودي عرب ته راوله ارمان به دې پوره شي اورې پوه شوې کنه الله دې حج عمرې ته راوله سره ټول مسلمانانو مزدوري رنو د مور بیا مزدوري کوه ډېره زیاته کړه دا خبره د سپا په دې کوم که سال درا شي به ګډي وړي وای ځان ته هم کنسل کوي مړه ته هم کنسل کوي مزدوري لپاره دې که سونر در سره بیا راشي ډېر خلک ډرایورې شوقین دي د پاکستان نو په سعودي عرب کې ډرایورې مثال لسی دی لکه موږ چې په کلي کې واخري وو یا هم کو دا لاغې چې د پټي کې پټي مټي کوو دړو سره نه کوو دلته ډرایورې مثال دغه دی نو په دغه هنر پسې مزه او نور که سونر مو یزدی چې د بلډینګ لاین کې بل سونر یې سبقونه مو یزدی ټیکنیکل کار مو یزدی نه بالکل راشه وروره چې کوم امید الله کې نیم روپۍ میاشت په ان شاء الله بچت کوئ خو چې مزدوري کوئ د ایس یې خوند نه لې ټوله دې چې راشه غوښتنه سونر ورسره او که په وطن مو گزاره کېږي نو دا مسافري ګوره د جهنم د عذابون نه عذاب دی د دې مسافرو په دې رنګونو پسې مزه او په دې غټو باډیانو پسې مزه ځکه کله چې د انسان اړه دا بادشاه لکنه دی اوس چې ماته بادشاه سلام قبول کا د دړه اپریشن کړی دی دی به دا خبره اوري دده پړه من دبر आवाज غلغل आवाज غلغل کښې و د خپل خبره ده د وی د سیو ما سور سپینو ما چا دانه منل چې بای د سړی بیمار دی خوړو حالات می دغه وی کله چې مال اپریشن کو نو زما د جسم نه چاته پته نه لګی دنو ما په سوچ کو مې د مسافر ټول وډونه تقریبا کمزوري زګه د باډر نړی غټتي کو دړون نه دو کمزوري معمولی در تنه شټینګې دي معمولی سخت تنه شټینګې دي ودا شل جرو دا خلک د سی غټ پټ مسې کورو په وطن منی دا کم چې دا بالکل بهترین د وسپن شنه باډیا نه دی په غرونو منی خېږي وروره پوه شوې کنه پروا نه پیدل ګرځي دغه به منی ډېر تکړه دی سعودي والا چې سونه غټ غټ چې کله لاړ شل لګي معمولی غر ته مخامخ شي زه پکې مې وګورې په دې کله که خفه نه شي سعودي والا ټول مسافر چې ته خفه نه شي ګپ په لګو ښه چې معمولی چې ته چړی ته مخامخ شي بل ورو خېږي دا پی بیا سای په قابو کې نه پرش کیږي د هغې وجه دا ده چې پریم د سوزکي دی او باډي بي دبره د ډاټسن ده نو بای د سوزکي پریم د سوزکي انجن چېرته د ډاټسن باډي خېژولی شي خیال مو دی ازو کمنټس ته امین امین ډېره مننه ډیرک سری کړي دي یاره کمنټس دوه زر زر لاړ شي والله که پته لګي جواب راکوه ښه رفي الله که څنګه صحت ښه دی برابرې جواب راکوه سړیا ښه جواب مې در کوشي خبره شي مننه الله دې قدر وکړو السلام علیکم زبردست وعلیکم السلام وعلیکم السلام نه نه ډېر نه نه ډېر زو انشاءالله ډېر زو نه نه درځو ها ها خا خا بڑا راشه سړیا بے بدی ارمانی سلام علیکم السلام الکه یو خبره مې بل اوریدلې ده وای چې ته الله دې خیر کی خو بیا وای دا څه د لاکډاون ماډن لګیل لګی داخله کې لګیا دی وای چې بیا لګی چې پسې کې لګی اوسې حساب دی څه خبر یم خو بده غری کی موږ د غوسه اندازه نشته خو څه صورت حال دی یار سلامونه لالا څنګه یې او په پاکستان کې د کوم ځای ارور خیر دې تاسو دواګانې دي قدرمن شي زړګیا په پاکستان کې زه د زل شنګلې یم هغه آخري بر تور ورونه دي بس آخري مو چې په غر کې پاتې کیږي غره وینور غر نشته نو د زل شنګلې مرور ښه قدرمن شي پیاس خان وایي چې څنګه یې وعلیکم السلام او ولی خان راغې کنه ولی خان وایي چې بالکل صحیح خبره ده ډېره مننه قدرمن شي وروره الله دې قدر وکړي ډېره مهرباني
اور سلام څنګه یې؟ خی خیر دی ورسره دعاګانې دي. آد خان هغه بادشاہ، هغه بادشاہ نه یم کابل والا یم. خا خا لکه بادشاہ څنګه یې؟ زیات ښه دی. مې کاغه بادشاہ یو خو چې ودی دی کابل والا یار. دا یقیني دا زما بل یو داسې رور دی، الله دې قدر وکړي چې زما سامان پکارو د پاکستان نه. او دې رور هغه خدمت روره په درې څلور ورځو کې وکړو. کمالک چې ریاست راغی هغه انکار کړی چې ما سره سامان ډېر دی. حالانکه زموږ رشتہ دار وکړي، مو خو هغه انکار وکړي چې زما سره سامان ډېر دی. نو په هغه ټایم ما ستاسو د پښتنو د ایرونو په وساطت باندې یو کلپ دغه وچې لکه څوک راځي زما سامان دی. نو بادشاه بای د مخې سره هغه سامان د منګولې نه رچوت کړو. په 260 سپیډ کې یا په 480 سپیډ کې د خمس پشید په هواګانو کې کوز کړو. نو بادشاہ سړی را مننه قدرمن شي، یو خوږ سړی، خدمت والا سړی. حاجی ولی ولی بخپکی گو احد سے بولے رہا من رو رہا قدر من شی داخو پکی رکھا زمانہ سبیر آگے فضل اکبر شلمانی سے وہ چی ولی بخپکی گو ساس رٹو دی اللہ قدر گرو رہا ٹول ما دفارہ قابل احترامی ہے سون رو رہا دیر کا منگا پکی ہو نو نو کال تیر کرو تیر کری او لالا دیر بس مړه اللہ دی آسانه کی. اصل کی خبر ادا تھا کنا چاچی خپل وخت او خپل قوم هر کړه دین مغب دنیا کې روک شه دی صحیح ده کنا. او چاچی خپل قوم خپل وخت نه هر کړه دین مغب دنیا کې لکه دستوري زلې ده لید. مقصد به خبر ادا دے کدل ته بده مسافرې کې سو کوم دی یا سو کوم د سخت دی خو دغه مقصد دان دی چې مثلا هغه دی مشهور شي. دغه مقصد دا دی چې رب بیرته زما والدین زما کور زما قوم زما فیملی او خجون تیر کی خیر دے کہ زما جون پدو وی، خیر دے کہ زما جون برباد وی، خیر دے کہ زپدی خړو خاور کیو دکی گما خو چی اول تا بنگلو کی پاتیشی په خستو گاړو کیو ګرځي. ٹھیک شو. د مسافرو سیدا یو مقصد دی او بل خصوص د پښتنو. ٹھیک شو کنه. یو پښتون شادل میچ د کور نه بهاري نوشاته شل کسا سوی لالا بهر دے لالا شتا لالا له خدای پاک جذبه ورکړی دی. خدای پاک ول دا طاقت ورکړی دی. لالا بدامه رو د شپې وکړي یقین او کاچی دے سلری لگٹی نو چھتے دا پک لسر ضرورتی دے پینزر لگے لگی خو پچان میرا سر تکی اول تکی گی نو زبا داو یاما چی دا سرپ دا دا قومیتا سرپ دا دا پختو او دا اللہ کرم دے چی دا پختانا دونا سختی تے رہی ما چرتا ہم پا بل قوم کی دا سر پیدا نا کو دیر کم بتا سو دی بغیر دا پختانونا نو اللہ دیو کی جدا پختانا دا سی پا خپل قوم پا خپل کلچر منی پا خپل اہل عیال منی پا والدین منی دا سی تر آخر پورے قائم دائم وی او مائم وی ځکه چې دا خپل ځان سره خدي. او زه ټولو پښتنو وروڼو ته مسافرو ته یو خبره کوم چې شکر وباسئ، خاورې خولې ته اچوئ، وګونه سپېره کوئ چې پروردګاره دا ستا کرم دی چې موږ د بل لاسته نه یو ناس. دا د الله مهرباني ده. موږ منې زمونږ خپل هېڅ وس نشته. موږ خو خپله هر سړی دا وایي چې بس زه په مزو کې وی، خو دا طاقته دا جذبه دا توفیق د رب عزوجلال په لاس کې دی. ته پوه شوې؟ دا هغه موږ او تاسو ته راکړی دی. که چېرې موږ ته شوه کنه والله که چا مو نیم روپۍ وکړو حلالم په جامند نه خور پوښ وکنه. خدا در رب کرم دی او الحمدلله په در مړه خوشاله بهش ته بکل راضی. ولید خان ان شاء الله لذیز مشوره وکوم د ملګرو سره زکه بهش درې دی او زما سره چې کوم ملګری دی نو هغه اکثر مو یو ځای ګرځو هغه سره مشوره کوم چې اسوې نو ان شاء الله به خبر در کوم ضرور به درځو بهش ته استخواله خامه خبر درځو زکه چې تاسو ډیر وخت نه موږ ته دعوت راکړې دی خو ضرور به درځو ان شاء الله بهش ته خامه خبر درځو رابطه به در سره کوم ولید صاحب. ها په شنګله کې د کوم ځای لکه محمد اسلام په شنګله کې زر لیلوړې مروره په شنګله کې د لیلوړې مخاروره. الله دې خوشاله ساته په مونږ ګرانه ډېره مننه. الله دې قدر وکړو ډېره مهرباني. بالکل ټیک خبره دې وکړه ډېره مهرباني. السلام علیکم. مساء الخير يا عبد انت فين. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. مساء النور وشكرا جزيلا. حياك الله. انا الان في محاي العسير وانت في الجده صح ولا لا؟ كنت في جدة قبل 4 شهور أو 5 شهور كده بس الآن في المحايل العسير الحمد لله مقصود هنا. جدة ترى كان شغل اللي في الجدة زي السجن بس الحمد لله الله يعطيكم العافية شكرا جزيلا. خاجي سلام هنا يا ورور يا جديني أري بيني قالي وامك وسلام سكارا وردو خيال ده فإذا ما نجي تامو جنور جيبا بكم يزدك وجواب ده جواب بس يو خبر رأي ديجي مانجا خلك أكثر بل پسې خاندو که چېرې څوک بله ژبه وایي که نه زه به دا خبره وکړم
کمه چې مورنۍ ژبه ده کنه د مور پلار چې کومه ژبه په کور کې زموږ ویلې کېږي هغه زموږ چرته نه هېرېږي پای کې موږ له د هر یو ټکي نوم راځي او د هر یو سیز ټکي له هر یو سیز نوم راځي کنه خو په نورو ژبو کې دغه سیزونه زده کول ډېر زیات ګران دي که هر ډېر ځان مړ کړي په دغه باندې ناممکن ده چې هغه ژبه پوره زده کړي نه زده کېږي هله به زده کېږي چې هغه معاشره کې پوړوکوالي راوړی شي هلته یې کوري او خلکو سره راوړی شي کېدای شي بیا سنه سجده کړي خو موږ چې کله مثلا بله ژبه یو نو زموږ رونه موږ زه په خپله موږ یو بل پسې خاندو نو موږ له خندا نه ده په کار په یو بل پسې موږ له یو بل له داد ورکول په کار دي که یو سړی هغه ټکې غلط هم وایي خو چې موږ هغه له داد ورکړو چې ورته ډېر زیات تکړه یاره ډېر ښایسته ښایسته خبره دې وکړي ډېر د کار خبره دې وکړه نو هغه به ځان نه تمه پیدا شي نو هغه به په هغه رفتار کې ښه مخې ته سپیډ والی کامیاب به شي یا یو کار یې پای کې موږ یو بل له داد ورکړو نو موږ کې دا کمزوري اول ما کې هم ده چې موږ یو بل له کمر نرغړو چېرته موږ یو بل له داد ور نه کړو زموږ صرف مقصد دا دی حتی کې خپل بچي ته موږ په کور کې وکړو چې بچه یا کشر زموږ ویناو کې چې زه دا پلان کې کار کول غواړم پلار به تاول وایي مړه دې سر ته دې وګوره تا دا کار ته دا کار کولی شي وایي نو دا غریب کار ته ښه جذبه وي ابو د ښه په دغه کې توان کېږي که نه خو چې پلار او مشر ورو دا خبر وکړي نو بس هغه غریب منې روغه خاورې واوړي هغه وایي مړه دا کار دې مرک شي نه کوم نو دا غریب آخر سهلي ناامیدي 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 آخر دا غریب ژوند ډېر بربادي نو موږ ته په کار ته چې خپلو بچو له خپلو کشرانو له خپلو وروڼو له خپلو ملګرو له امید ورکړو داد ورکړو چې ورور ته دا کړی ورور ته دا کار کولی شي دا کار تا نه کمزورو کسانو کړی دی دا بالکل کولی شي نو الله دې وکړي چې موږ د یو بل درد او مرسته جوړ شو دا به ډېره زیاته ښه وي دا خبره مې دې پورې وکړه چې تاسو اکثر ګورئ آواز نه راځي خا په سپیکر مې ګوته ایښودی یار نو الله دې وکړي چې ړونه زموږ سره یو بل ته سپاشي شي دا دنیا نه ده دا راته هم خدای پاک اسانه کړي او هغه جان موم خوي ځکه دې دنیا مثال دی یو سکول دی یو کالج دی یو یونیورسټي ده او اصل کې دنیا زما دې ځای کې ده ستاسو دنیا هم په دې ځای کې ده کم پسې زړه ویلی کېږي کومه خبره چې د انسان په زړه کې او ته بله په دنیا منې میلاویږي دا ډېره ناممکنه خبره ده چې سړی وایي ما سره ظلم وشو ما سره ظلم انسان وکړو ما سره ظلم دنیا نه وشو چېرته هم دنیا چا سره ظلم نه کوي انسان د انسان سره ظلم نه کوي موږ په خپل ځان باندې ظلمونه کوو نو الله دې وکړي چې زموږ او ستاسو زړونه یو بل ته صفا شي چې کله زموږ زړونه صفا شو خاجي پښتون زنده باد ډېره مننه عبدو امزح یعنی انا معروف عربي قليل انا معروف عربي قليل څنګه ته عربي قليل وستا خو به دوه اشکال وشو زما وروره دوه اشتې ګدر اشکال دې ځواني د غونډه دلته کې قربان کړه اوس هم ته زه په لګه منې پوهېږم خو بهرحال ټیک ده ستاسو دا خبره هم صحیح ده آواز دې بند شو خوس ټیک شو آوازو آواز دې نه راځي دا سویره آواز نه راځي آواز سلو دی هلکه مایک ګاډي کې دا اوس چې مایک رالم او مایک لګوم نو اوږد وخلي بهرحال یو څو خبرې کوو بیا در نه ځمه ټیک شو ښه ښه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیف حالک یا مرحبا الحمد للہ حالا والله حالا بیک آواز دی کٹ کٹ کومیٹ گور ہاں دس چل لے گا نا ماں موبائل آگے پورے خود رہے پہ گاڑی دا پاس آؤ داغا نا میری بل تو وائی فائی لگا بولا پورے کے داغا خوالا زما خپ دے جوڑے خا دے خوا دے ورزم اچھی خپ نشی سے کیا موبائل میں آواز نشی پرے خواہ دے زمانہ راغ دے قسم دے اور بولے کہ خوال ورس چی آواز ٹک شی قاری صاحب څنګه سو وزی پور کا کندې خلکو لا یوازې دې ځکه نشه څنګه خوشاله دا کوم وزی په سره ده نعمتونه دي اوه تاسو په دې ټکی پوه شئ قاری قاری صاحب
قاری صاحب سره وظیفه ده لګیا دی خبرې کوي، نو ما دا وظیفه دې روڼ لم ورکه. خوشحاله خوشحاله په دې شړه کې ناستې دغه دې خیمه درته، خو تیاره ده ډېره زیاته. اورېږه پیلے کرو تو خو بگی خکاری زب بگی ناخ کارم دلتا کی وعلیکم السلام تصویر بگی زخ کارا کم خاری سیب دا خبر نیشتا خواه دا غدی خکار شوی بلکل سکرین تا میرا وڑی خواه وعلیکم السلام خاری دا من نخاری سیب دا وزیپا کی دا وزیپا کی لگه رہو دا بارا زرلینڈ دے آوری خبر هزار نه راکوش وی او قدرمونو گپ شپ بم لگو کنه مشغولی گوم گپ شپ بم لگو او هغه سره سره ستاسو درونو به انتها مشکور او ممنون یم چې موږ لم ټایم راکو سلامونه قبول کا دریاز نه. وعلیکم السلام. سلام څنګه یې؟ आवाज راځي ډیره مننه قدرمن شي. دا اوس تل دی موبایل خو دا موبایل نه به دی گاډي د بره خو دل کی چارج ته ملګول او پاور بانک مو ته لګول دی دل کی په پوره تر عمر نه پسی نورانا خو په دنیا کې الحمدلله ډیره ده. خو الله دې زمونږ دا غجن رڼاګانې نصیب کړي. امين. او رڼا سل کې دې نه وړي کې ځان سره نو الله دې وکړي تل کې مونږ کوشش وکړو رڼاګانو رڼاګانو به شو ګرځو. مقصد مې دا چې خلکو سره کینو کوم خلکو نه مونږ ته خبرې ملوي کوم خلکو نه مونږ ته هغه خبرې ملويږي چې هغه زمونږ استادو د ژوند یو هغه ایسوي چې هغه دلته په کار راځي ولته په کار راځي. نو الله تاسو ټول ښاد او آباد لري بریالی اوسئ ولی گلزار اوسئ. دا مسخوتنې د سعودي عربو دا ټایم د محایل ښار نه او موسم خو داسې وختي مدې ډېر ښایسته موسم دی. کېدای شي نورو ښارونو کې ګرمي وي تل دروازې موسم لږ ډېر ګرم دی خو مسخوتنې ډېر زیات برابر او ښایسته دی. سړی جسم پکې خوشحاله وي. ښه نیاز خان وایي جواب راکړه. څه جواب درکړم وروره؟ ما خو ستاسو کمنټ ونه کتو چې څه شي جواب درکړم. ډېر ښایسته خبرې کوي لکه طاهر خان. ډېره مننه وروره قدرمن شي. الله ستاسو قدر وکړي ستاسو نظر دروند دی او هغه هم زمونږ ورور دی زمونږ بای دی او بلکې پښتانه ټول د یو بل رونه دي د یو بل درد دی د یو بل آواز دی. خو صرف لوکوټي کمزوري دا ده چې موږ پښتانه هر یو هر یو پښتون سینه ډبو چې ځای ما دې ځای کې موږ شاته روان یو ورځ تر ورځه پخکته را روان یو او تېر شوي پښتانه چې کوم دي مشران الله دې وبخي هغو دا نه وویلې چې ځای ما هغو ویلې تی کنه دا خبره وګورئ هغو ویلي چې تی او موږ ویو چې ځای یم. نو دا ځان ته چې ګوته نه شي کنه دا سړی غرق دی په دې کې ځمیم خفه کېږئ بنو او هغو بل ته ویلو تی نو دې وجې د هغو په دنیا باندې نوم دی. په دنیا باندې موږ له مارکیټ ټوړ کړی دی رونو موږ او تاسو پکې لکه څنګه چې په دنیا کې ټویټا ګاډی مشهور دی چې څوک نه پوهېږي نو ټویټا نامه یاد درئ کنه چې دا خبره چا کړې ده یو پرېږدي د خولې اخوال لي. نو هغو راته مارکیټ جوړ کړی دی پای کې موږ ګرځو که پټان یادېږي که خان یادېږي که پښتون یادېږي دا د هغه سپیندروبو او د هغه سپینګرو برکت دی چا چې په دنیا کې خدمات کړي دي. ښه چا چې دنیا له مینه ورکړې ده محبت یې ورکړې نفرت یې نه دی ورکړې چا چې د یار دوست لپاره خپله قرباني ورکړې ده خپله وینه یې ورکړې. نن سبا یاران دوستان ټول ناول زه د یار دوست پرې وامه پوه شوې ورپسې نور. نو الله دې وکړي چې هغه خبرې موږ کې راشي کمې خبرې چې تېرې شوي دي چې دا ټکې موږ او تاسو پرېږدو چې ځای ما دا ځان ته ګوتې نیوه چې دي که نه زه څه شی یم خاورې یم زه څوک یم د کچرې نه د ګند نه ډک یم پوه شوې که نه او زه یم ځای ما ځان ته ګوتې نیوه ډېر سخت دغه دی جرم دی. موږ له پکار ده چې خبره موږ داسې وکړو چې هر څه د رب دي هر څه رب کوي زه انسان یم بني ادم یم غوښه د وړوکې دی نور پکې څه نشتی خو صرف خدای پاک پکې سا اچول دی روح پکې اچولی دی او ټول نه یو غټ دولت غټ نعمت دار کړی دی چې عقل دی دماغ کله کله انسان نه الله دې چا نه مقل نه بوځي عقل انسان نه لاړه کنه نو دی په خپل ځان نه پوهېږي. بیا دی که دی په ګن کې و که دی په هر څه کې و د خپل ځان پته نه لګي. یو خبره راشه کومه د علماو د خولې خبره دا غورځم یو ویډیو کته د یو لیونی په یو هوټل کې یو سړی دی هغه یو لیونی تنګوي دا خبره یاده درئ علما هم پیدا شي په دې محفل کې زموږ سره ډېر پوهان خلک به یې موږ نه پوهېږو. کم سړی چې په دنیا کې چې کم لیونی دي دا د هیڅ نه دی خبره دو ته هیڅ پته نشته چې زه په چرته یمه چرته نه یم چې سړي ته د خپل جسم د پردې پته نه لګي د دار سره نه خبرې په هغه جان واحد دا مخلوق دی چې پروردګار به وي دو رضا کوي دو ته به چې تاسو څه غواړئ زه در کوم. د هغې نه مراد دا دی چې چا په دنیا کې د لیونو سره ښه وکړو لیونی پاک کړه لیونو ته کپڑے واچول لیونی ولم بل دا غوی قدر احترام وکړو. داسې نه لکه کومه خبره زمونږ ساسو معاشره کې ډېره په زور مندې پیلاو ده کم ماشومان چې دي کم کشران چې دي چې لیونی تنګوي سپینګیری تنګوي د رب دپاره د خلک مه تنګوي کېدای شي چې دا ستاسو هغه دغه جوړ شي چې بیا به ارمان کوئ. ټیک ده ځکه چې رب زلجلال ته ګرانه نه ده
صرف معمولی کنیکشن دے دماغ دستا دماغ کار کئی داغ دماغ کار نہ کئی اگر نہ خدای پاک دماغ کو نعمت اغست ہے تالے در کڑے شدا دا دماغ دان دان نعمت خدا نہ خاص رب شوت کو تب داغ نہ پاخوے نو مقصد زما دا خبر دا دے چ سونا زمارونه دا مشران مخاروی دا لیونی مخاروی سیدا ادوس رسید رحمی کوی دو قدر کوی کی دے شی پاغه جان الله دیو کی چتا تاسو چا قدر کڑے یو لیونی پک دا وی شر ز داس نه دا جنت تبو زما سیدا نو سونا دا خوشالی خبر وای نو زما ټول درونو تخواست زاغ اوس په غلیونی من ډیر زیات خپه شو ما ویډیو په هوټل کې وکړه مې وګوره افسوس کچره منګ په دې من سره دې سړي قدر وې دا موږ ته خدای پاک دې دنیا په دنیا ته یو امتحان د پاره او د یو جنت ته تلو د پاره یو انسان را لګل یو وستر په کار چې موږ ته قدر نشتا صرف موږ کنځلو ته خوشحالي ګو موږ بدرو ته خوشحالي ګو چې موږ غږ د خار کو او غریب موږ ته کنځلو کې موږ په ګټو وري دغه زمون خوشحالي ده ولی چې بې عزت انسان همیشه په خپل بې عزتۍ باندې خوشحالي او عزتناک انسان چې دی نو دی به کوشش کوي چې د بل قدر وکړمه ده به د بل په عزت کې خوشحالي خو چې کله بې عزت انسان یې که نه دا خبره ډېر د معذرت سره کومه کمزوري راته ښکاري خو چې کوم انسان بې عزت وده بس په بې عزتۍ کې کاري زه بل انسان څنګه بې عزته کړمه زه دا بل انسان څنګه ذلیله کړمه دا به د بې عزتۍ د بې عزت انسان کارنامه وي په دنیا باندې تاسو به ګورئ او چې کوم انسان عزتدار وي که نه خپل ځان وته ګرانی خپل مشران وته ګرانی ابه څه کوي د انسان به قدر کوي د الله د هر تخلیق به قدر کوي ابه کوشش دا کوي زمان د سړی خپه نشي د سړي سره خبرې وکړو مره د قدر وکړو دا به عزتناک سړي کاری خاجی خپل میسج نشي ډېره مننه جي قدر من شاله تاسو زبردست هاري ډېره مهرباني سر شیر بادر السلام علیکم السلام ډېر خروره خلونه د حاد او آباد او بریل لره دعاګانو کې مونږ یاد ساتو تاسو به دعاګانو کې یاد ساتو او هر چرته چې الله ورته ګلې ګلزار خاد او آباد لره او اخره کې یو میسج ده ټولو وروڼو ته درب دپاره سوال درته کومه جولې درته نسم د چا چې والدین په دنیا باندې نشته رخصت شوي دي الله دوله جنت الفردوس ورګې سره ټولو مسلمانانو او د چا چې ژوندي دي د خدای دپاره زه درته دې خبرې بار بار جوړې نسم پر پروګرام کې چې دا غوړه درد جوړ شي کوشش وکړئ هغوله درد مه ورکوئ هغوله خوشحالي ورکوئ ځکه چې دغه والدین موږ ته خپله ځواني را بخلې ده خپل جسم یې ذرې ذرې کړی دی د هغو په مخ باندې چې کوم لکړې راغلي دي لکړې راغلي دي د هغو لاسونه چې وګورئ رګونه پکې راښکاره شوي دي هډوکي پاتې دي غوښه پسې نشته دا یې ماته موږ او تاسو ته لوګیا کړې ده موږ او تاسو ته قربان کړې ده نو موږ له پکار ده چې دغه خوارو جسمونو دغه کمزورو جسمونو د دغه دردېدلو جسمونو موږ داسې قدر وکړو داسې قدر وکړو لکه سړی چې یو ماشوم ساتي دا خبره یاد لرئ انسان چې څونه کمزوری کېږي دونه د دماغ هم کار پرېږدي د ده د جسم هغه توازن هم ختمیږي د ده هغه سوچ هم کمزوری کېږي دی معمولي خبره باندې خفه کېږي دا به موږ ته بدلې دي وایي دا به موږ ته کنځل هم کوي دا به موږ وهیم صحیح ده خو دا زموږ والدین دي ځکه چې موږ پړوکوالي منې موږ لتې هم والي دي موږ مور و پلار په ګټو هم ویشتي دي موږ مور و پلار ته خبرې هم کړي دي موږ ورته روټۍ هم ګزاره کړې ده موږ هر څه کړي دي صحیح ده خو چېرته مور و پلار موږ د کورنۍ ویستي موږ له په سر لاس راښکلی دی که نه نو په کار ده چې موږ هغه وخت یاد کړو چې کله موږ د یوې ورځې پیدا شو او څوک نه ټیک ده او دې والدین موږ دې ته ورسولو د غلطو خلکو نه پامان د نشو ته ماشو نه پامان خسته ژبه راښودلې خسته خبرې راښودلې نو زما ټولو ته خواست رونو کوم رونه چې د مور پلار نه خفه یقین زه به تاسو ته دا خبره وکړمه چې تبهی ده تباه برباد به په دنیا منې ما په آخرت منې د مور پلار د خپو خاورې جوړ شي که مور پلار هر څه خبره کوي خدای دې کړي چې خبره ټیک هم نه وي خان دی ورته وایي ښه ټیک ته ځکه چې دا اورېدو خبره ده چې پلار خدا نه خست مندر ته ځي نو وړې به نه خو واپس پی راوړي چې دونه سخته خبره مخې ته راغلې ده نو موږ له پکار ده چې موږ خو د خپلو والدین خپې ښکلو خپې ولینځو لاسونه ولینځو چاپې کوي هر ټایم ځکه چې هغوی د خولو نه یو لفظ هغوی د خولو چې یو لفظ وځي که نه قبول شي زما دې